السلام علیکم ملګرو یو څو ورځې زما په لیکچر کې غیر حاضري وشوه چې د هغې وجوهات زما پرسنل څه مسالې وې همدغه شانتې زما عدالتي منډې تړلې همدغه شانتې نور ډېر مسایل وي تاسو ته پته ده چې موږ لایف هسې هم زموږ زندګي د مشکلاتو نه ډکه وي په هغې کې دغه شانتې روزانه طور باندې ډیلی بیسس چې کم ټایم ټیبل یا جاري ونه شو ساتلی خو انشاءالله دې نه بعد به کوشش کوو چې په ډیلی بیسس باندې په څنګه چې مخکې و هغه شان حساب سره به انشاءالله یو لیکچر یو ورځ بعد تاسو سره اپلوډ کیږي تر اوسه پورې لږ دا یو څو ورځې مسایل وي هغې لپاره بخښنه غواړم خو به هر حال راځو خپلې موضوع ته څنګه چې تاسو ته پته ده چې بس په دنیا کې د جنګ ولا موضوع روانه ده د ایران او د اسرائیل او د امریکا نو په همغه لحاظ سره مختلف قسمه خلکو تجزیې د مختلف قسمه خلکو خبرې په دغه جنګ باندې تاسو اورئ نو ما ویل چې راشه زه هم په پښتو کې او په آسان زبان کې په دا چې کم اوسنی جنګ روان دی په دې کې لږ په دې باندې رڼا واچوو چې زموږ د پښتانه په صحیح زبان کې او په آسان زبان کې په دې پوه شي ملګرو د جنګ خو تاسو ته ښه پته ده ښه اندازه روزانه به نیوز ګورئ چې څه حالات روان دي څه روان دي په ایران باندې څه روان دي په اسرائیل په امریکا خو ملګرو د جنګ اوس ډېر یو داسې طرف له راغللو چې هغې نه ډېر څه راښکاره شول یو خو د امریکا چې کومه ده د هغې د چهره د دنیا ته ښکاره شوله چې دا په دنیا کې د انساني حقوقو علمبردار نه بلکې هم دغه اصل د دهشتګردۍ ذمهوار دی او بل طرف له د اسرائیل چهره هم ښکاره شوله او بل طرف له د امریکا فیلیر په دې جنګ کې روان دی د امریکا او د اسرائیل ځکه چې هغوی په کم سوچ سمج سره جنګ شروع کړی و د هغوی په پلین سره دا جنګ نه دی شروع بلکې د هغې نتایج سبل خوا روان دي ملګرو که تاسو خیال وکړئ د ډېر وخت نه امریکا په میډل ایسټ کې کار لري په میډل ایسټ کې هغه په مختلفو ملکونو باندې حملې کوي که هغه لیبیا شوله که هغه عراق شوله که هغه دغه شانتې نور ملکونه شول په عراق باندې حمله وکړه عراق هم تس نس شولو د هغې کې دنیا خلک قتل شول په هغې کې نور ډېر بلاشي نقصان هغې ته ورسېدلو په لیبیا باندې همدغه شانتې نور ملکونو کې همیشه د امریکې دا بهانه وي چې یا زه دلته رژیم چینج کوم یا زه دلته جمهوریت راولم یا زه دلته چې کوم د ډکټیټرشپ ختموم خو نه هغه د هغې مقصد هغه نه وي بلکې الټه عام خلکو ته نقصان ورسوي او هغه ملک چې کم ملک ته امریکې په میډل ایسټ کې نقصان رسولی تر اوسه پورې هغه ځای ته نه راغلی نو دوی ویل چې د ایران هم د شانتي یو ملک دی او بلکې د ډېر مخکې نه په ایران باندې اسرائیل او امریکا لګیا دي چې دوی دا په څه طریقه باندې کیپچر کړي دا په څه طریقه باندې قبضه کړي خو د ډېر وخت نه ایران دوی نشي قبضه کولی او ډېر کوشش یې پرې وکړلو اوس په میډل ایسټ کې د ټولو نه غټ خنډ چې کوم دی د امریکا او د اسرائیل دپاره ایران دی نور ملکونه خو ټولې دوی په قبضه کې دي اسرائیل چې کوم دی ګریټر اسرائیل جوړوي د هغې په وجه د هغې په مخه کې غټ خنډ چې کوم دی ایران دی نو اوس امریکې نه هغې ختمولو هغې قبضه کولو لپاره مدد غواړي اوس په دې ځای کې ایران ډېر ښه سټیپونه واخیستل او آیا څه وجوهات دي په ایران کې داسې څه دي چې دومره ګران کار دی د کیپچر کول دومره ګران کار دی چې د سوپر پاور او غټه ټکنالوژي په استعمالوي خو د هغې باوجود چې کم دی ایران نشي کیپچر کولی ایران نشي قبضه کولی د ډېر وخت نه نو ملګرو راځئ په هغه یو څو پهلو په هغه یو څو شیزونو باندې لږه شان رڼا اچوو په مختصرو الفاظو کې چې ولې ایران دومره مضبوط دی چې امریکا هم پرې قبضه نشي کولی یا هغې ته کومو شیزونو مضبوطتیا ورکړی نو راځئ ملګرو ایران سټریټیجیک امپورټنس مې لیکلی دلته ما تاسو ته دا وګورئ دا د ایران نقشه ده دا خو تاسو وینئ په منځ کې لیکلي ایران ملګرو دا ایران چې کوم دی په میډل ایسټ کې ډېر په داسې ځای کې واقع دی چې دا یو قدرتي کیله ده یو قدرتي کیلې نه مقصد دا چې دې ته کم بارډرز دي کم غرونه په باونډریز باندې په سرحداتو باندې ورکړي شوي دي میلاو شوي دي الله پاک ورکړي دي هغه بالکل یو قدرتي بارډرې دي او د هغې غرونو په وجه باندې دلته ما لیکلي دي نیچرل بارډرز دا چې کوم دي دا وګوره دې خوا طرف چې کوم د دې ملکونو سره د ایران چې کوم غرونه دي دا هم ټول ډېر غټ غرونه دي او د دې په وجه باندې هیڅ کله نشي کولی څوک چې په ایران باندې ځمکي فوج ورولي په هغې باندې حمله وکړي ځکه چې که دلته چېرته لاړلو نو هغه فوج به دغه ځای به یې قبرستان جوړیږي وجه دا ده چې دا ایران خو خپل فوج دی او دا خو خپله جغرافیه ده نو خپل ځای خو هر چا ته ښه معلوم وي که نه خپله علاقه خو هر چا ته ښه معلوم وي په هغې کې بلد وي هغوی ته پته وي چې مطلب په دې کې څه دي دې کې کم ځای کې څه نه دي دلته موږ څنګه دا ځای څنګه نیولی شو دلته به ځای څنګه قبضه کوو خپله علاقې خو هر چا ته پته وي که نه خو نور څوک چې نابلده کسان دلته لاړ شي هغوی ته خو پته نه وي نو دلته د ایران چې کومه جغرافیه ده ارد ګرد ټوله د غرونو نه راتاو ټول ارد ګرد یې غرونه راتاو شوي دي نو دې په وجه باندې هېڅ څوک داسې په ښکاره ډول باندې نشي په ایران ورتللی
ځکه چې کچرته ایران ته ځي نو هلته به د هغوی قبرستان جوړیږي. همدغه سټریټیجیک امپورټنس د افغانستان سره هم دی چې افغانستان ته ګریویارډ اف امپایرز ولې وایي. ګریویارډ اف امپایر ورته ځکه وایي چې تر اوسه پورې څومره سلطنتونو په افغانستان باندې حملې وکړلې نو هلته ناکام شول. هلته چې ځمکي ټروپس چې کوم دی واستول، ځمکي فوجونه چې کله واستول نو هلته د هغوی قبرستانونه جوړ شول. ولې افغانستان سره هم دغه شان امپورټنس شته، خو د ایران سره د هغوی نه هم ډېر دی. ایران ارد ګرد د ټول ارد ګرد دغه دی او ایران په دغه سټریټیجیک امپورټنس کې افغانستان سره صرف غرونه دي، خو د ایران سره بیا نور هم داسې شیزونه ډیر دي چې هغې په وجه باندې د هغې کپچر کول، په هغې باندې قبضه کول دا ډیر ګران کار دی. نو یو خو ارد ګرد غرونه دي. بل ملګرو سټریټ اف هارموز، نن سبا به دې شي نوم تاسو ډیر زیات اورئ. ابنای هارموز هم ورته وایي، سټریټ اف هارموز هم ورته وایي. اصل کې ملګرو دا سټریټ اف هارموز دا د خلیج ته تاسو ګورئ که نه، خلیج ته خو پېژنئ که نه، گلف کوم چې دغه شانتې دوه ملکونو په منځ کې سمندر حصه غوندې نه وي دې ته گلف وایي. دې کنټریز د عرب کنټریز ته هم ځکه گلف کنټریز وایي چې دا چې کوم دي د گلف سره واقع دي. ټیک ده که نه. نو دلته اوس وګورئ دا ټول د تیلو ولا ملکونه دي. دلته سعودي عرب دی، دلته کویت دی، دلته نور دا چې څومره خلیجي ممالک دي، عراق دی، دغه شانتې نور ایران، دا ټول دغه تیلو ولا ملکونه دي. او دلته چې کوم دی ټول د دنیا 60% د تیل په دې علاقه باندې دي. اوس دا تاسو ته په دې تصویر کې ښکاري دا یمن دی، دې خو وګورئ دا یمن دی او دا ایران دی. دلته چې کم وړوکې شان هغه وینئ که نه، دا دې ته اصل کې سټریټ اف هارموز وایي. بعضې خلک دا سوچ کوي چې که دې ټول ته وایي، دې ټول ته سټریټ اف هارموز نه وایي. سټریټ اف هارموز صرف د وړوکې شان ځای ته وایي. دا وړوکې ځای نه دی، د نقشه کې تاته وړوکې ښکاري، دا غټ ځای دی. خو لکه مطلب دا د یمن د لږه شان حصه وینې، دا یمن دغه شانتې لږ غوندې ورخوځېدلی دی، دا لږه شان حصه چې کوم دی دې ځای ته رسېدلې ده. خو ایران چې کوم دی کمپلیټ قبضه یې ده په دې ځای باندې. نو دې په وجه باندې دنیا چې کوم دی 60% د تیل د دې ځای نه ځي. نو دا د ایران سره یو غټ هتیار دی او امریکا د همدې نه یارېده. امریکا د همدې نه یارېده نو ځکه یې د ایران نه مخکې په وینونزیلا باندې د وینونزیلا صدر باندې چې کوم صدر یې ونیولو او د وینونزیلا چې کوم د تیلو چې کوم د تیلو هلته څه قسمه سټوریج و په هغې باندې امریکې قبضه وکړلو، ځکه چې دته پته وه چې که زه چېرته په ایران باندې حمله کوم نو ماته به ایران دغه مسله راووالي او دغه مسله صرف امریکې ته نه بلکې ټولې دنیا ته یې دې نه جوړېږي چې کله دا ځای باندې شي. نو ایران نن سبا ایران چې کله په ده باندې جنګ هغه راځي نو همیشه دا حربه به استعمالوي او اوس استعمال کړله. اوس استعمال کړله او اوس یې غونډه دنیا د ایران د وجې په پریشر کې اچولې ده. ګراني راځي، په هر ځای کې به تیل ګران شي، په هر ځای کې امریکې چې په کومو صنعتونو باندې په کومو ځایونو باندې په وینونزیلا کې قبضه کړې د ایران د وجې د تیلو لپاره، هغه هم کافي نه شي کېدی که چېرته دا جنګ اوږد شي. دا به بیا ډېر زیات غټ نقصان وکړي، ډېر انتهایي غټ نقصان وکړي. نو لہذا دا هم د ده سره یو جنګي هتیار دی، دا د ایران سره یو جنګي هتیار دی. سټریټ اف هارموز دې بېشمار استعمال کیږي او دا نن سبا چې کوم دی ایران بند کړی دی، وایي چې هیڅ قسمه یو ملک یو څو ملکونه چاینا وغیره نه علاوه چې کوم د امریکې اتحادیان دي یو به هم د دې نه چې کوم دی بحري جهاز نه تېرېږي او تیل به ترې نه تېرېږي. نو دا ډېر غټ سټریټیجیک امپورټنس ورکوي چاله ایران نه. درېیمه خبره په دې کې ایریا مطلب د ایران رقبه، د ارد ګرد. تاسو ته به داسې ښکاري چې د ایران وړوکی ملک دی. ایران وړوکی ملک نه دی بلکې د ایران رقبه تقریبا 16 لاک مربع کیلومتر د سکویر کیلومتر، پوهېږئ که نه، سکویر کیلومتر. اوس دا سکویر کیلومتر د پاکستان رقبه چې کوم ده تقریبا ته 8 لاکو په 7,96,000 تاسو به پاک سټډي کې ویلي وي که نه، 7,96,096 کیلومتر سکویر. نو مطلب 8 لاکو پورې ده. نو دا 2 پاکستانان پکې راځي، لکه 2 ځل پاکستان کې که نه دا پکې فټ کېږي په ایران کې. نو د کوم ملک چې ایریا زیاته وي د هغې ایریا سره د هغې سټریټیجیک امپورټنس زیاتېږي. سټریټیجیک امپورټنس ځکه زیاتېږي چې که یو وړوکی ملک وي، مثال یو وړوکی ملک دی، نو په هغې کې اوس چې کوم دی هغې سره که هر څومره ټیکنالوژي وي، هر څومره پاور وي، خو په اسانه طریقې سره د هغې ځای معلومیږي. په هغې کې چې کوم د ایله به بارډر نه پې ور وختې نه وي چې همغه چې کوم اهم ځایونه دي هغه به یې ورته ټارګېټ کړي وي، ختم کړي وي. خو نه، د ایران کې چې ورځي نو دا یو غاټ چې کوم دی یو غټ ایران به کراس کوي، یو غټه رقبه به کراس کوي چې په هغه دوران کې دوی ته ډېر قسمه
مشکلات ډېر قسمه بیریرز مخې ته راځي، هغې نه بعد به چې کوم دی دوی دا قبضه کوي. نو دا څه اسانه خبره نه ده. همدغه سټریټیجیک امپورټنس په ورلډ وار 2 کې د رشیا سره اوس هم د رشیا اوس هم سټریټیجیک امپورټنس د ایریا په ذریعه سره ډېر غټ دی، ځکه چې په دنیا کې ټول نه غټه رقبه د رشیا ده. خو په دویم جنګ عظیم کې چې کله د جرمن نازي چې کوم دی د هټلر فوج په رشیا کې ناکام شولو، نو د هغې غټه وجه چې کوم ده د رشیا ایریا وه، ځکه چې دوی قبضه کولی نه شو، ختمېدله څومره ایریا وه، نو هغې وجه باندې هغوی ته فیلیر وشو، ناکامي. نو دا هم د ایران ایریا هم د ایران دپاره ډېر غټ سټریټیجیک امپورټنس لري، او د هغې په وجه باندې هم یو ملک داسې نشي کولی چې دومره په اسانه طریقې سره ایران کنټرول کړي او قبضه پرې وکړي. ښه ملګرو، نور خو ما لیکلي نه دي، خو زه دلته یې ته په خوله باندې وایم. یو بل ریزن چې کم دی ریلیجس هم دی په ایران کې. د ایران کې چې کم دی په 1979 کې 1979 دلته لیکم 1979 کې اسلامیک انقلاب اسلامیک ریولوشن راغلو، اسلامي حکومت په دغه ځای کې راغلو. اوس دلته چې کم دی په ایران کې چې کم دی تقریبا 90% خلک دا ریلیجس خلک دي، او دوی په خپله کې ډېر قسمه یو بل سره اختلاف لري. په ایران کې ډېر قسمه کورد دي، په دې کې ازبک دي، په دې کې بالوچ دي، په دې کې هر قسم خلک دي، خو دوی ټول په خپله کې ډېر اختلاف لري، احتجاجونه کوي. همیشه په ایران کې احتجاجونه زیات وي، ځکه چې په دې کې مختلف ګروپس دي، مختلف قسمه خلک دي. خو نه چې کله د بهرني دشمن د طرف نه څه مسله راشي، نو دا ټول یو کېږي. نو ریلیجس دا چې کوم دی دوی دا اوس لکه مطلب اوس دا ریلیجس دوی یو عقیده جوړه ده چې امریکا زموږ پاک دشمن دی، دا زموږ مذهبي دشمن هم دی، دا زموږ هر قسمه دشمن دی. اسرائیل زموږ مذهبي دشمن هم دی، هر قسم دشمن هم دی. هغې په وجه دوی کې یو ریلیجس هارموني، یو ریلیجس چې کوم دی په دې کې یو اتفاق پیدا کېږي چې د هغې په وجه باندې صرف د ایران فوج نه بلکې د هغوی عام خلک هم د دوی د بهرني دشمن خلاف راپاسي او د هغوی خلاف چې کوم دی خپل ځان د مرګ خولې له ورکوي، خو هغوی کله هم دې ته نه پرېږدي چې کوم دی چې په هغوی باندې کنټرول وکړي. نو دا د ایران سره ډېر چې کوم دی نور هم دا شانتې ډېر اسپیکټ شته. یو دا هم دی چې ګوره د ایران سره سمندر هم ډېر دی، دې خوا هم سمندر دی، دا پرشین ګلف دی، دې خوا هم سمندر دی، دې دا سمندر هم ملک ته ډېر زیات امپورټنس ورکوي. نو دا هم د ایران سره یو غټ امپورټنس دی. نور هم دا شانتې ډېر دي، خو بیا لیکچر اوږدېږي. نو ملګرو دا د ایران سره ډېر غټ امپورټنس چې هغې په وجه باندې په ایران باندې څوک دومره په اسانه طریقې سره قبضه نشي کولی. ښه بل خو ملګرو اوس یو پازیټیو یو پلس پوینټ پکې دا هم دی چې کم د آیت الله خامنه‌ای زوی دی، هغه چې کوم دی اوس سپریم لیډر شو. تاسو ته پته شته دا څوک دی؟ دا چې کوم دی د موجوده مجتبی خامنه‌ای دا سپریم لیډر شو. د ټول عمر په جنګونو کې تیر کړی دی، دا اصل کې په فوج کې ټول عمر پاتې شوی دی. اصل کې دا آیت الله خامنه‌ای چې کوم د فتوا وه چې اټم بم چې کوم دی دا حرام دی، وایي د دې سره عام خلک چې کوم دی قتل کېږي. خو اوس د پالیسي په 180 انګل باندې د پلار نه مختلفه ده. مجتبی خامنه‌ای دا ډېر زیات سخت دی، دومره سخت نه و. دا وایي چې اټم بم به موږ جوړوو، او دې چې کوم دی ټول عمر چونکې واریر تیر شوی دی، ټول عمر یې جنګ کړی دی، نو د جنگي حکمت عملي او د هر څه د پلار نه ډېر مختلف دي. او د امریکې لپاره دا ډېر زیات امریکا په دې باندې ډېره خفه ده چې مجتبی خامنه‌ای چې کوم دی سپریم لیډر شو. نو اوس هر طرف له ډونالډ ټرمپ او امریکا ګیره ده. که د جنګ نه واپس ځي شرم دی ورته، که د جنګ نه نه ځي نو غټ نقصان یې کېږي، بلکې روزانه یې $1 بلین پورې نقصان کېږي. نو ملګرو دا یو څو خبرې وې د ایران د سټریټیجیک امپورټنس باره کې. خبرې نورې هم ډېرې دي، خو روژه ده زمونږ هم هغه مارې بالکل به نه جوړېږي چې خبرې پوره وکړو که نه. نو انشاءالله کوشش به کوو چې نورم په ایډوانس لیول او په ښایسته لیول باندې مونږ خپل کار مخکې بوځو. نو ستاسو نه مونږ امید ده چې تاسو به مونږ له موټیویشن راکوئ. به هر حال د اوس لپاره نه اجازت غواړم. الله حافظ.